په دغه ویډیو کې د هیټلر په باره کې درته قصه کوم، خبرې کوم. هیټلر هغه دی تر مونږ پورې قصې را رسېدلې دي، په وژلو کې مشهور دی. یهودان بیخي ورنه نفرت لري، کرکه لري. هیټلر د یو با کلتوري ټولنې مشر شو، د یو تحصیل یافته او تعلیم یافته ټولنې مشر شو، د یو داسې ټولنې مشر شو چې هلته د تعلیم سطح، د ټکنالوژۍ وده، او هلته چې دي کلتوري هغه ارزښتونه چې وو د نورې نړۍ په پرتله غښتلي وو، قوي وو، بنسټونه یې درلودل. خو په دغه ټولنې کې یو کس د هیټلر غوندې را پیدا شو، او بیا د مارټین هایدګر غوندې یو فیلسوف د ده له پیروانو له جملې څخه شو. ګورې که سړی هیټلر ته وګوري، د هغه تاریخ مطالعه کړي، د هغه قتلونه وګوري، وژنې وګوري، جنګونه وګوري، دا مکمل لیونی و. دا یې دې په ځای چې رئیس د ملک مشر شي، د باکلتوره او تحصیل یافته نسل رهبري وکړي، دا باید شفاخانې ته تللی وای، هلته بستر شوی وای. خو جرمني ته به خدای همداسې لیکلي وو، دا سړی هغه ټولنه کې مشر شو، رهبر شو، د ملک مشري په غاړه واخیستله. د خلکو ته ویل چې مونږ پیدایشي رهبران یو، مونږ پیدایشي خانان یو، مونږ پیدایشي ملکان یو، مونږ باید په نړۍ باندې راج وکړو، مونږ په نړۍ باندې باید خپل حاکمیت ولرو، او دا یې مونږ پیدایشي حق دی. او د دغه حق د ترلاسه کولو لپاره یې مونږ هغه لاره چې دی هغه یهودانو نیولې دی. نو نورو شاوخوا خلکو هم ویل چې دا رښتیا خبره دی، دا یې مونږ حق دی. نازیان او د جرمني خلک چې دي، دا باید د هغه سوپرماسي یا د برترۍ احساس په دغو خبرو کې ورته څه شو پیدا شو. دا هیټلر یو قصه خلکو ته جوړه کړله. د څه شي قصه یې جوړه کړله؟ د برترۍ قصه یې جوړه کړله. او د برترۍ قصه ضروري نه ده، لکه مونږ باید د خلکو د منسجم کولو لپاره، د راټولولو لپاره باید قصې رامنځته کړو. په ځینو ټولنو کې ځینې خلک پیدا کېږي چې هغوی خپلو خلکو ته د فقر غربت قصې کوي، چې مثلا ایمان نیکه چې و چوکیدار و، ایمان نیکه چې و هغه پنډیتوب کوه، بیا یې ما غور نیکه هم دا کارونه کول، هغې نه وروسته یې ما پلار هم دا کارونه کول، خو زه ورکې تعلیم یافته شولم، ما نه وروسته به چې دی ایمان نور نسل هغه باید پنډیتوب ونه کړي، هغه چوکیداري باید ونه کړي، هغه باید ښه ژوند ولري. داسې قصې مختلفو قومونو ته مشرانو یې رامنځته کړي دي، چې هغه خلک چې دي یو ډول سره څه شی کړي رامنسجم یې کړي، او د هغه متفقون علیه کوم ګول چې دی په هغه خوا یې له ځان سره روان کړي. نو هیټلر هم جرمنانو ته همدغه قصې جوړې کړې وې چې مونږ د نړۍ برتره خلک یو، په دنیا باندې حاکمیت وکړو. خو اصلي قصه دا وه چې د یهودانو نه څنګه بیا شکایت درلوده. د یهودانو نه شکایت یې دې له وجې و چې یهودانو په ژوند باندې باور درلوده. یهودان چې وو په کاروبار باندې حاکم وو، یهودان ته فرصتونه مهیا وو، یهودان چې وو هغوی له ژوند سره مینه درلودله. او هیټلر د یهودانو په دغه ډول ژوند باندې څه شی ورته پیدا شوی وو؟ بخل ورته پیدا شوی وو. هغه په یهودانو یې دا ډول ژوند نه لورېده، هماغه وو چې د هغوی خلاف یې کمپاین وکړ، خلک یې ووژل، او هغه د هولوکاست کیسې تر نن سبا پورې څه شی دی روان.